من دو عمر د انسان ډیره قیمتي سرمایه ده. یعنی که یو انسان په دنیا کې عبث وخت تیری او د آخرت دپاره د نیکو اعمالو ذخیره نه برابروي، نو په دې سره د انسان قیمتي سرمایه د عمر هسې ضایع کیږي. ځکه محترم یو بزرګ فرمایي چې زما د هدایت سبب د یو واورې خرڅونکی جوړ شوی دی. خلکو د هغه نه تپوس وکړو چې هغه څنګه؟ ده ورته وویل چې زه یو ورځ په بازار کې روان وم، ما د یو واورې خرڅونکی ولیدو چې واوره یې خرڅوله، چونکې په دغه ورځ باندې باران شوی و او موسم یخ و، نو چا د هغه نه واوره نه اخیستله. په آخر کې هغه دا اواز ولګاو چې ای خلکو په هغه چا باندې رحم وکړئ چې د چا قیمتي سرمایه ضایع کیږي. نو چې ما کله هغه ته وکتل نو زما زندگی بدله شوله. وایي ما هم د ځان سره سوچ وکړو که زه په دنیا کې داسې عبث وخت تېروبه نو دا وخت خو روان دی تېرېږي، انسان ته صبر نه کوي. نو وایي ما د ځان سره سوچ وکړو، د ځان سره محاسبه وکړله او الله جل شانه زما ژوند بدل کو. نو عزتمند ورونو بیا موږ له هم پکار دي چې د ځان سره محاسبه وکړو، د ځان سره سوچ وکړو محترمو چې د دې دنیا نه به یو ورځ زه محترمو او خالي لاسونه به ځو، صرف یو کفن دی هغه به راسځي او په هغې کې هم شک دی محترمو. د انسان سره نه مال دولت تللی شي، نه ورسره بچي تللی شي، نه ورسره خپل خپلوان تللی شي، نه ورسره دوستان تللی شي. عزتمند ورونو داسې ځای دی چې هغه د تنهایي او د ویرې کور دی، هغه د وحشت کور دی محترمو، هغه د رمانانو د چمجو کور دی، هغه د ویرې منظر دی محترمو. په هغه ځای کې محترمو نه ملګری پکارېږي، نه دوستان پکارېږي، نه چې کوم دی ښځه او بچي پکارېږي، نه دولت پکارېږي، صرف او صرف نیک اعمال پکارېږي. د انسان سبا صرف او صرف نیک عمل زی محترمو. نو بیا موږ او تاسو ولې د آخرت نه غافله یو او شپه ورځ چې کوم دی د دنیا په محبت کې ډوب یو؟ بیا موږ له پکار د محترمو چې ځان سره محاسبه وکړو، فکر او سوچ وکړو چې دغه شان محترمو عالم هم د دنیا نه روان دی، جاهل هم روان دی، مالدار هم روان دی او غریب هم روان دی. شان محترم او ځوانان هم روان دي، بوډاګان هم روان دي، ماشومان هم روان دي، ماشومان هم روان دي، هر سړی روان دی محترمو. د فرعون په شان ته متکبرین انسان هم د دې دنیا نه تللی دی، د موسی علیه السلام په شان کلیم الله هم د دې دنیا نه تللی دی، دغه شان د نمرود په شان د سرکشه هم تللی دی، د ابراهیم علیه السلام په شان خلیل الله هم د دې دنیا نه تللی دی، د ابو جهل او د ابو لهب په شان ته غونډه کې کافران هم تللی دي، او د عمر فاروق او د ابو بکر صدیق په شان صالحان هم د دې دنیا نه تللی دي، او د دوانو جهانو سردار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هم د دې دنیا نه تللی دی. عزتمند ورونو که د حکمت په وجه په دنیا کې پاتې کېدل وی، لقمان حکیم ته به مرګ نه وی راغلی، او دغه شان که د بزرګۍ په وجه په دنیا کې ژوند کول وی، د مرګ نه خلاصېدل وی، نو د جنید بغدادي په شان بزرګ به نه وی پاتې شوی، هغه ته به مرګ نه وی راغلی. که د مال او دولت په وجه مرګ نه راتلل وی، نو قارون ته به مرګ نه وی راغلی. او که د حسن او د جمال په وجه مر راتلل نه وی محترمو، یوسف علیه السلام په دنیا کې همیشه پاتې شوی وی. او که د پیغمبرۍ په وجه مرګ نه راتلل وی، نو د دوانو جهانو سردار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته به مرګ نه وی راغلی. نو خبره واضحه شوله محترمو چې هر انسان د دنیا نه روان دی او هر انسان هغه له خالي لاسونه روان دی، چا هم د ځان سره سوی نه وړل محترمو.